مخکی باب د نسخ کې میته وې چې آیتونه منسوخ دي چې پای کې شل مشهور دي تفصیل مل ته ذکر کړ اپاغ شلو کې شاه ولی الله رحم الله ولګید د پینځلو سه داسې معنی وکړه چې منسوخ نه دي او پینځه پاتې شو نو پاغي پینځو کې دارې اپا شلو کې دې اپا پینځو سو کې دې دا داسې اتفاقی دی نو دا منسوخ دی په دغه معنی چې دا کومه ته ما وکړله معنی سړی مري نو د مرګ وخت کې دی وصیت وکړي چې هلکه زه خو مرمه او بابا له به دومره ورکې ابۍ له به دومره ورکې دا فلانکۍ لور له مې دومره ورکې او دا فلانکۍ زوی له به مې دومره ورکې دی ښځې له به مې دومره ورکې دا معنا دا آیت او دا کوتبه گوره دا فرض دی او حق دی په متقیان لازم دی نو په دې اوس څوک عمل کوي نه کوي کنه او که چا پرې عمل وکړو وي ګناه دې وکړله دا کار د کولی چې تا وکړو چې بعضې ښځې پسې ولیکي بعضې زامنو پسې ولیکي چې دا لوڼه محروم کړي څوک څه کوي څوک څه کوي دا ډېرې نخرې کوي کنه نو خلک ورته څه وایي او یو ډېر لوی ګناه دې وکړل دا د کولو کار چې تا وکړو نو هغه دا ویلي چې دا خو الله ویلي دي هغه دا نه وایي که نه ولې مخکې مونږ وایي چې منسوخ باندې خو عمل نه کیږي که نه منسوخ قابل د عمل نه وي نو دا په دې معنا باندې منسوخ دی په څه شي منسوخ دی نو بعضې وایي چې په دې حدیث باندې منسوخ دی چې لا وصیت علی وارثین وارث د پاره به وصیت نه کوي چې کوم میراث کوړي د پاره کو دی وصیت وکړو په مال کې نو دا ګناه ده دا به نه نافذ کیږي نو بل پر هغه چې دی حدیث سره آیت نه منسوخ کیږي وای نه نه دا حدیث د هغه آیتونو چې کوم سوره نساء کې راوړي دا د هغې خلاصه ده هلته د ته ووایي چې بچی دې پاتې شو هلک دی یا جینۍ ده د هغه له به دومره ورکې مور او پلار دی هغه له به دومره ورکې ښځه ده یو دوه درې هغې له به دومره ورکې چې دا نیشتې هغه پوره تقسیم هلته کوي نو دا اصل کې منسوخ دی په آیت المیراث سره سورې نساء آیتونه د میراث شي دا په هغې منسوخ شوی دی حدیث کې ولا خلاصه ذکر کړله چې دا هغه آیتونو حاصل دارې چې الله وصیت علی وارثین نو دې وجه نه دا منسوخ دی په دې اوس عمل نه کیږي او خبره خو مې هلته وکړله چې چونکې الفاظ هغه عام دي نورو معانیو ته هم د دې معنا مشهور نه او هغه معنا په قرآن کې یا په حدیث کې شته دی معنې هغه مسله مشروع ده دا څنګه چې ته پرې تعویل مشروع کړې دا معنا به نه نو بیا خیر دی وی که هغه معنی سبا خو نشته دی نو حدیث کې راځي امام بخاری راوړې امام ترمذی وغیرہ راوړې چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي ما حق امرئ مسلم دا حقا المتقین زکه وي دا لفظ یې تر راوړې یبیت لیلتین ولہ ما یوصی فیه الا ووصیته مکتوبه عنده دا د حقا المتقین معنا وکړه چې هر هغه مسلمان سړی چې هغه یو شپه دوه عمر تیری معنی د پښتو کې د ژوند وربشه لاشته او د ده داسې معاملات وي ان ترکه خیرن چې دې پای کې وصیت کول غواړي نو په ده لازم دی چې دا وصیت دی ولیکي دا ځکه کلام دایر کړی په منځ نفی اوس بعد کې ما حق امرئ بیروسی الا ووصیته زکه ماتوی دا دی حقا المتقین او د کتبه معنی په دغه طریقه وکړه دا کار خو لازم دی استحبابي حکم خو نه دی
نو حدیث کې دا معنا ذکر دا هغه حدیث روړ دلته کې دا واخ نو په دغه مناسبت اوس معنا ودا كتب عليكم اذا حضر احدكم الموت فرض کو لے شے پتا زبان نے چکلا نزدی شیوتا نست اوستا مار ان ترک خیرن دغه حدیث کی ولہ مایوس یہ فيه دد داس معاملات وی چلی پای کی وصیت کول غواړ خیر نہ مراد دغه شو معنی تجارتی معاملات دي د خلکو باندې د قرضونه دي د خلکو په د قرضونه دي اوبسته یو حدیث دی باب کې امام بخاری راوړل دي وصیت او په تقسیم د میراث کې جامع روایت ته انت راوړل دي خلکو روز په باب د میراث وصیت کې ګرځي هغه په جهاد کې راوړل برکت الغازی کې راوړل عنوان دغه ورکړي هغه ناشنا سره دی هغه روایت بالکل د دې ټولو مسایلو وضاحت کړل چې میراث به څنګه تقسیمېږي هغه آیاتونو د میراث کې چې کوم اشکال دی یادلته وصیت دا ټولې هلته واضحه کړی چې دا زبیر رضی الله عنه جنگ جمل کې چې شرکت کو عبدالله ته وایي د خپل مشرې زوی دی ای بچیا وصیت د تقوم نا وصیت یې وکړه هغه هلته اخره نقل کړی دی نو دا په هغې باندې محمول دی ځکه ان ترک خیرا معاملات پرې خودل خان په خلکو هم قرضونه د خلکو په دغه قرضونو چې ډېر دنیا قرضونه وخان نو هغه وصیت یې وته وکړه نو بنا په دې اوس معنا وکړه فرض کړل شوی په تاسو باندې کله چې حاضر شي او تن مستاوسته مار کوچرې پرېږدي دې د خیر معاملات وصیت کول للوالدین مور او پلار تا د دوه معنا دا وکړه لامبو په د علاج مور او پلار دې ژوندۍ دي هغې ته وایا یاره په ما خو د فلانکي دومره قرض دي یا په فلانکي زما دومره قرض دي فلانکي سره مې دا حق دی مور او پلار نشته دی بچي م نشته دی والاقربین نور خپل خپلوان کړه رور دې دی ښځه دې ده ترو دا ټول په دې کې واچول چې څوک درته نږدې دي الاقرب فالاقرب هغه ته وصیت وکړه بالمعروف په ښه طریقه باندې چې سیاتی ونه کې خان کله داسې کوي چې حق شته او دا به ته اوس اخلي نو ورته یې ور پرېږدې دی وته نو ذکر یې نو کوي نه یا پې لږي دی ورته ډېرې دي زر روپۍ دي وي دوه زره دي پې معروف کې دغه داخل شو شرعي حکم او دا لازم دی د متقیانو سره نو په دې معنا خو منسوخ نه شو حدیث کې راغی کنه دریم معنا علماء او پاغي اعمال کړي باز روایتو کې مغه راځي په دغه مناسبت باندې علماء وصیتونه لیکلي او چاپ شوي دي مستقل کتاب دغه مجموعه کتاب الوصایا یا وصایا العلماء چې فلان کی عالم کوم وصیت کړي فلان کی کوم کړي نو دا درې معنا دغه واخلہ کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت کتبه کتابت دلته په معنی د مطلق اثبات دی چې ولیکل شو ثابت شو کنه لیکل شوی دی ستاسو د پاره دا خبره چې کله حاضر شي یو تن ستاسو ته مرګ ان ترک خیرا کچر پرېږدي دي سم معاملات د دین خیر دا معنی چې وروسته ته دین پاتې کیږي مدرسه ته پاتې کیږي امامت ته پاتې کیږي کتابونه ته پاتې کیږي مقتدیان ته پاتې کیږي دلته خیر دغه دی وصیت کول دي مور او پلار ته یا نورو خپلو خپلوانو ته بالمعروف دا مصابیحي شو اوس د دین وصیت بوته کی امام بخاری هغه مناسبت سره جړه متعلق چې یو سړي ته پته رهی چې دا وروسته دا خلک ما پسې جاړي نو دی به وایي چې هلکه ما پسې ونه جاړی ګورې یو سړي ته پته رهی چې دا زما ورسه وروسته غلط کار کوي میراث په غلطه طریقه تقسیموي یا ما پسې خیراتونه کوي رسم و رواج کوي دی به وایي چې هلکه دا کارونه کوي ګورې او که وصیت یې ونه کړه امام بخاری هغه حدیث په دې حمل کړی دی چې بیا پوره په سزا کې دی شریک دی ولې نه وایې ځکه امر بالمعروف دا اوس بیان شو کنه ته امر بالمعروف ولې نه کوې
نو خیر په دغه معنا باندې دی چې د دین متعلق دی وصیت وکړه چاله کو زه خو ملکی کما خو زمان روز تو چې کم کارونه زما متعلق دی یا اسې د دین متعلق نو باغې باندې زه غلط کارونه مکوای دې ته بیا امر استحبابي وای دا دوه معنی منسوخ نه دي الفاظ تقاضا کوي او معنا معنی مسله په دین کې موجود ده هغه نو څوک انکار نشي کولی دا وصیت چې وشو نو دا زموږ عاداتو کې عربو عاداتو کې کو مشرکانو مو کنه دا وصیت په ډیر خیال ساتل کې اوس مو وصیت یې کړې ته وصیت نه مانی ښه نو دا د وصیت متعلق اوس حکم ګوره حتی سورې نساء کې به مو خو د میراث سره خاص متعلق دی اگر چې الفاظ عام راوړي او دلته خو عام دی نو چې سړی وصیت وکړو اوس به بدله نه ښه خو دې بدل کړو ډېر به ګناهګار فمن بدله بعد ما سمعه پس چا چې بدل کړو دې وصیت لرا پس داغه نه چې واورېده مانی پوه شو په یو خدای چې پوه پې نه شي ځکه سړی چې مري هغه وخت کې جبم تم تم کې بیا سم سړی پوهېږي نه نو کو پوه نه شي هغه یو سړی ده ته بله معنا واغستله نو دا خو بیا معذور دی کنه دا عذر مخکې بار بار بیان شو نو بعد ما سمې هوی ځکه وي د واورېده پوه شو پې او غلط کار یې وکړو نو دلته اوس الله دا مړی نه رانیسي ښه سوک رانی سی دا جوندے برانی سی فإنما اسمه على الذين يبدلونا پس بے شکا گناہ دا دے تبدیل پا آغی کسانو دا چھ بدلی دے وصیت لرا ملے دا دے نا بیزار دے او ان اللہ سمیع علیم بے شکا اللہ اوریدون کے دے او عالم دے ستاسو پا حال دا وصیت خاص کر دغه صحیح وصیت او ته بدله خو ډیر وی ګناګار اوس د دې متعلق بل حکم وګوره دا تبدیل ذکر کړي نو فمن خافا من موس جنفا او اسما پس هغه څوک چې یریده د دې وصیت کوونکی نه جنفن د کوګوالی چرته دی خو وصیت کوي ما ته معلوم دی اوس کګی او اسمن یاد ګنا کوګوالی دام ګنا ده قدر ته کوګوالی دارې چې وصیت کوي یو طرف ته کما ته مثال ذکر کو چې بعضی وی زامن لمه دا جیداد هر کې ولونه ته محروم کی هغه وخت کې نکلو کی دته جناف وي او اسمن خو عام شو با زړی دا چې دغه وخت کې سمې دي نو معنا دا چې ته یې رې او ما قصې و شو خان وصیت ما قصې وکړه غلط وصیت وکړه نو اوس بس کرای دا بنوې چې نه دا کوي وصیت کړو زه سو کا بخا انا الله وی دا وصیت بدل کړه ځکه مخکې مو لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق دا قاعده کلیه ده کنه دلته وصیتم بدل کا دا وصیت بنه مانی نو فاصلح بینهم طریقه تقی چونکه ورثو کې خو یو مرشی کنه نو چې مشر مرشی نو دی بل مشر کې لکه مثال مې ته ذکر کو عبد الله ابن زبیر مشر کا ځکه هغه بچو کې مشر ناغته وصیت وکړه نو دا اغم دا ذکرو عبد الله ابن زبیر او دلته قرآنی اشارات هم دا وي چې وصیت کې تبدیل کین او ګوره پخپل باندې کې دا ورسه به ټول راغون کی او ته به وای چې علیک بابا خدا سی وصیت کړو خو خطا شوه دی او دا الله حکم داري چې په دې عمل مکوي نو راځي چې دې د پاره سم لار رو باسو خان دې ته وی فاصلح بینه پس دې اصلاح وکړه ته دې وصیت پخپل مانس کې نو فلا اسم علیه چونکه مشر خو یو و دی وجنه زمیر د مفرد ورو نشتا سو گناه په دغه کس باندې چې دا کوم مشر
او دته د وژن د وصیت بدل شون الله هیڅ ګناه در باندې نشته لري. ان الله غفور رحیم بشکان لاله بخون کې او مهربان د هغه باندې دلیل ذکر کړه. یا ایها الذین آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. دو اسباب د تقوا انفرادا بیان شو، اجتماعا خالص بیان شو، دا یو بل تسلسل او ربط هم دغه دی. راشي اوس بل وګوروئ تقوا په څه راځي. د تقوا بل سبب دا دی چې روجي نیسه که نه، ځان نه متقي جوړول غواړي روجی نیسا، دیتو ہی حدل للمتقین. قرآن حکم کی در روجو نیولو او دا تقوا دا. نو متقی تو وی قرآن ستا دا پارا ہدایت تے دے دتا بلا طریقہ دا تقوا و خود لخ. نو دا گورا او دیل عنوان ورکے باب الصوم یا کتاب الصوم کتاب الصیام. ہمیں تا اول کی ویلی چکم مسائل ډیر اهتمام لري هغه له مستقل کتابونه ورکړي دي، مستقل عنوان ده دا چليږي دا یو سل وات یا پورې دا د رجوع متعلق پورې نور ځنې بس مختصر ذکر کړي. دلته تفصیلی حکم بیانې دا داسې کتاب و سیام دی. نو اول حکم بیانېږي چې دا ګورې فرض دي، پاغه پینزه بناگانی چو تاوی کن یو پکی داری نو دا غمخ کی کتبو نو دا سی دام پکی دی کتبا دام داغی باب نشد. یا ایوها الذین آمنو کتبا علیکم السیامو اے مومنانو فرض کلنی شوی دی پتاسو بانی روجی نیولا مانا مزدری بوکی خواه چونکه روشن ول او عربو کې په هغه وخت کې لکه دا زمونږ گھر مې کې چې اوس ولګه ساني کی کنه او ډیر ګران کار دی کنه. نو دی وجه نه تدریجن دا سي په دمه ته مړ ته ولګ تسلیم درکې کار وکا و سره تسلیم درکې دا الله مهرباني وګوره دوی روجي به سوک نی سی دا ګران کار دی دا را باندې لانی وی حکم واچو الله وینا کما کوتب علی الذین من قبلکم څنګه وی خبره خو نه ده په پخوانو فرض وا پخوانو نیولې دغه وجه نه جاهلیت کې بعضی خلکو بروجی نیولې یهودیانو نسواراو کې به هغه ظالمانو خپل دین ټول بدل کړی دی هر څه ګډوډ کړی دی. نو مشهوره ده هغې په کتابونو کې دارا چې په هغې باندې 50 دي کما کتب علی الذین من قبل. نو بعضی د تشبیه ها خو چونکه مخکې موږ احکامات بیان کړل دې تشبیه نه غلطه معنی واخلي او بار بار یې تشبیه من کل الوجوه نه ده کنه صرف فرضیت کې دی چې لکه څنګه په پخوانو فرض شوی داسې په تا فرض شوی معنی حکم مؤکده دی او نوی نه دی حاصل بداشي. نو دا اشکال ختم شي چې په هغې 50 په موږ دیر شتي خو بعضی وی نه دا اشکال د سره شته نه نوخه تشبیه لکه څنګه چې په فرضیت کې دا داسې په عادت کې ده. نو په هغې باندې هم دیر شوی په موږ هم دیر شتي ابن کثیر وغیرہ بیا تفسیر ذکر کړی دی چې د هغې باندې 50 څنګه شوی. نو په هغې باندې 50 داسې شولې چې دیر شوجې خو یې نیولې یو بادشاہ او ډیر عادل نو چې عادل بادشاہی د خلکو خوخي خلکو ته دعاګانې کوي نه بیمار شو ډیر سخت بیمار شو نو رعیت ټولو په یو ځای دا سلا وکړه چې هلک راځه چې نظر به وکړو نظر معلق چې وته وي نو که الله دې ښه کړه بس هغه سر ته ورسو نو دا ټولو نظر وکړو چې لس ورځې روژې به موږ د الله د پاره ونیسو کو الله دې ښه کړه بس هغه الله ښه کړه
نو چې خکه دی لاس ورځ رجوع نه دی وي سبب بار بار نیسو خراشم دې میاشت سره به یو ځای ونیسو کنه هسې ما عادت روخا نو د دیر شو نه سلوي اخ شو چې څه وخت تیرېدو داسې پکې بل بادشاه راغی نو دی ویل کا پخوانو داسې کار کړو راځي موږ هم دا وکړو کنه نو لس دی ومنلې چې لس دی ومنلې الله هغه خکه نو لاسې ورسره نورې مرګ وي پنځوسې پې جوړې کړلې نو د الله د طرف نه خو دیر شوې دا شل خو سره دی ملګرې کړلې نو دې وجه نه دا اعتراض مه کوه چې هغه پنځوس چې دا دیر شوې هغه هم دیر شو دا هم دیر شوې هم په دغه مناسبت باندې حدیث کې راځي چې دا د روژې میاشت ده لا تتقدمو شهر رمضان د میاشت د رمضان نه مخکې روژې نیول او یا رمضان پسې روژې نیول چې دا اختر ورځ ده دا دواړه حرام ځکه دي چې دغه میاشت کې دغسې زیادت راځي نو د هغې زیادت د یری د وجې نه شارع محمد رسول الله منع وکړله چې دا کار به نه کوي یو مشک به نه نیسي د هغې نور وجوه هم و او په دې میاشت کې چې دا کمه روانه ده دا چې اخر ته ورسي نو عام سړی به بیا روژې نه نیسي استثناعات پکې شته ده ته باب د احادیثو کې بیا راشي ترمذی وغیره بیا بیان کړي دي خو کوم احادیث چې په منع کې راغلي د هغې حکمت هم دا ده همدغې مناسبت باندې علماو خو یو رایې یو فقه یې هغې وایي دا عدد مشروعه په دې چې څوک زیاتی کوي دا خو ګناه ده ډېره لویه ګناه ده نو ته داسې کار مه کوه ته به یې قصدن عمدن نه کوې خو معالن به داسې جوړ شي چې په هغې باندې به بنا شي نو دې وجه نه امام ابو حنیفه رحم الله یو قول را نقل دی امام مالک را نقل دی چې وایي دا روژې چې خلاص شو نو بیا ورپسې سمدستي دا شپږ روژې مه نیسی ښه ستم من شوال چې ورته وایي خو ډېر لوی عظیم عالم و دواړه دا معنی و چې حدیث نه خلاف کوي خو بس ما درته وایي احناف هم داسې دي الله دې پرې رحم وکړي دا خپل امام په خبره نه پوهېږي نو وایي چې دا د احنافو په نیز مکروه دي ښه ابل ورپسې راغی حدیث ته مکروه وایي کافر کېږي ښه نه نه هغه دا اتصال مه کوی لږ وروسته ونیسی که نه امام مالک هم دغه قول ځکه چې تا ورپسې متصل ونیولې نو خلق به وایي چې دا خو شپږ دیرش دي میاشتې سره به دغه ملګري کی نو په دې مناسبت هغه وایي چې دا کار مه کوی لږ وروسته ونیسی ښه صدن له ذریعه دا حکم کړی دی دا د دین د حفاظت دپاره دا علماء و تعلیمات پا دی بانده باقی زن دا پویا پا کار ده مخ نو دا کما کو تی بکی تشبیه دوارو طرق و سروا فرضیت کم دا عدد کم دا من قبل کم مانی زاری چو کو یهودیانو پاگیم فرض و کو نسواراو پاگیم فرض و من قبل کم نمراد دا خلق دیخ دا سل نیسو فیده آغرا معاد کی لعلکم تتقون کو زن متقی جوڑول غاری روجی نیسا کنا دا تقوا سبب دی یا لعلکم تتقون آغا مانو کا دا پار دا دی چه دا عذاب دا غور نبت شعه السوم جنتون حدیث کی دا غا مانا بیا کرے دا روجی چی دیوی دا ڈال دی ڈال مانسا دنیا کے ڈال دی چه روجہ دیو نیولی بیا بگنا نا کہہ کنا او آخرت کې چې روزي دی نیولې الله به ته وځي دا جنت ته بوځي جهنم ور نه بده بچ کیږي نو دنیا کې هم ډال دے په آخرت کې هم ډال دے حدیث کې وایي چا ته کنزل وکړو جنگ جګړه د سر کې وته زما روزا ده بس او په خپل غلی شي ښه دې ته وایي جنت نو دا لعلکم تتقون کو دغه معنی وکي دا هم صحیح ده ایام معدودات ایام معدودات ما ته وي دا الله مهرباني ده ته خو یری دي تا سمر روزي سونه روزي بني سوخه باقي 500 سوي چې په مونږ به سمري مړه وي یو سو روزي د شمار ته ولي خپه کیږي دا ته دعوت طریقه مخي چې خلکو ته مسله بیان نو خلک مې یرا واخه دا سي په دمه دمه وته وایا ډېر د رحم او د شفقت په الفاظو بیان واخه و یو سور وزید شمار یریگا مخا
نو د سټو ګورو چې خو بیمارې مخنه وي چې بیمارې مې نشه دا ګوره ابتدا ګوره مقدمه دا اصل کې مقدمه دا ګوره چې څوک اون طریقي نو کرو چې سمر وځي نو دا ګډر ګران کار دی نو په دې مناسبت باندې دا ابتدا کې دومره نرم لهجه اختیار کړل فمن کان منکم مریضان پس آغا سوک چه وو پتا سوکی بیمار بیمار دے مینی سا او علا سفرین آیا پا سفر دے مسافر شوے دے دتا تکلیف دوی مینی سا مسافر بانے اللہ دیر محروبانے کی رستو برا شیخ پاغی محروبانوں کی یو دام دا نو بازی خامن خلی کنا دا سی بگیر دی خان روزه میاشت رانه دی اوز نشنی ولی بانم نکی خلقی پیجنی نو دیوی زراشی ملی پا سفر پا لرشم کنه حالتا بی خورم بانه با جولشی خلقو نبا ما خواشم او اینا فعدتو من ایام اینو خار بولی دا زنه چی بلکل ماب شو کو بیماری می نیسا پا سفری می نیسا نو کو سفر نه دا روستوی فمن شاهده من کم چراغ لی نو بیا بینی سے بیمار وی جوڑ شوئے نو بیا بینی سے معافی نیشتا رہے فعدت من ایام اخر دا غمان دا معنی فعلی عدت من ایام اخر پا دے سڑی باندی کل واحد شمارل دی دا نور روزونا انور رسلی بیمار دے نو صحتیاب شو دا نور روزی دی مسافر دے مقیم شو نو دا نور روزی شو نو دا بشماری چه سور وزی دی ندی نیولی لس دی بل فرض پریخی دی وز بلا سنور نیسی خواه معافی خواه نیشتا ریخ نو دی وجه نا چه سوکی نیوشی پا سفر کی یا پا دغیم همولی بیماری کنو دی نیسی یا دا دی وقت دا دی رمضان خپل یو حیثیت تی دا دی خیر نبم نمحروم که گی او بیا چه زان نیسی تکلیفیت نوزی خلق نیسی بلا چه عامی خواه سانی کنه نوز بات آسان هم بیخواه نو دا اگر چه رخصت دے خو عزیمت پا کداری چه بینی سخا بازی پا دی خبرو نپوئی گی رخصت و عزیمت نپی جنی واقع حال نپی جنی دا دی میاش در رمضان دا خپل آدم ما توی بازی عبادات موقت تی لکه فرض منز دے پا وقت چه پا دی وقت دیو که یوشان سواب دیو چه قضای روڑی بیا خو سواب بیر کم شی کنخ نو که دا سواب طلبگار یه نو آر عبادت پا خپل وقت کا وقت رخصت خو ځان لشه دی رخصت کې هغه ثواب نه حدیث کې راځي یو سړی او قصدن آمدن یې روزه ونه نیولا وی نه نی سمح بیا وته مولیانو وی چې هغه دا روزه دی ونه نیولا څومره خیر نه محرومه شو لیک نو دوی وسو کما دا خیر به څنګه وسه زه حاصلومه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خیر وسنه سي کو ټول عمر وس روجی نیسه کنا د دغه روجی چې کوم ثواب هغه ته په نفلی روجو نه شرا ګرځولې ټول عمر نیسه دا دومره لوی ثواب دی د فرض عبادت په خپل وخت کولو کې دا موږ ته خبر نه یوخه انا موږ سره هرڅ چې را ثواب وګټا خاصي او عادت په مخه کړې ده ځان خلاصو نو دا فعدت من ایام اخر کې دا مسله یاد ساته چې قضا خو به رولې خو ګوره دې ثواب نه محروم کیږي هغه ثواب خو تا ته بیا نه ملاوېږي کوم ثواب چې په آداب او په وخت د ادایګۍ کې دی دا په قضا کې نشته لري بیا هغه ذمواري فارغه شي د عبادت دوه پهلوګان دي یو د عبادت ثواب دی یو د عبادت ذمواري ده دا الله حق دی نو قضا سره خو ته حق ادا کړي خو ګوره ثواب بیا نه ملاوېږي چې کوم ثواب د وخت دی دا فرق څوک نشي کولای مړوي قضا بروړي لکه قضا بروړي خصومره خیر نه محرومېږي دا دوه خو بګي په دې طریقو درې مګوره وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين دا په کې بل رخصت اول کې دې ته تحولات سلاسوي ابو داود او نور محدثين رحمهم الله ډیر تفصیل سره وړي چې درې غټ غټ تحویلات په موس کې مراغلي دي
او درې غړ غړ پر اوجه کې مراغلي دي نو دا په کې هغه یو دی چې اول چې حکم راغې ویل کې نیسه که یو سړی بیمار دی یا په سفر دی نیشي نه دی نیسي وروسته به یې نیسي بیا خو که یو سړی هغوی مړه هسې مې طبیعت ښه نه دی یا نه نه کار پاتې کیږي سوداګري نشم کولی دکانداری نشم کولی مزدوری نشم کولی زمینداری نشم کولی دا نه نه پاتې کیږي زه څه وکړم نو هغه وخت کې ورته مې نیسه خو فدیه به ورکړې روژه منیسه او فدیه ورکړه هغه وخت کې دا حکم و نو دلته اوس دغه ذکر کوي وعلى الذين يطيقونه په هغې کسانو باندې چې طاقت لري د روژې معذور نه دی او نی نیسم وی مې نیسه فدیه ورکول دي خو څومره فدیه ده طعام مسکین خوراک دې د یو مسکین یو مسکین بوزه دو وخته مو وکړه روژه منیسه خه خو ثواب خو نه میلاویږي خو داره چې عذاب نه بد شي الله ته خپل حق معاف کړه دا جمله هم په کې منسوخ ده دا په منسوخ کې دا دویم دی خو دا په هغې شلو آیتونو کې داسل کې نو دې وجه نه مفسرینو د دې جوابات کوي چې داسې معنی وکړو چې دا اوس منسوخ نه شي ښه عبدالله ابن عباس نه خپل را نقل دی هغه وایي یوتیقونه و معنی یوکلفونه معنی طاقت لري خو ډېر په تکلیف یې نیسي ښه لکه دغه مونږ مثال ذکر کړ چې زمیندار زمینداري هم کوي روژه هم نیسي احادیثو کې رسو امثال لري خپله نو چې طاقت یې لري خو ډېر په تکلیف باندې اکثر دا چې بس بې هوشه شي روغ ورځي نو طاقت سره د تکلیف نه دی نو زه بیا فدیه ورکړم یې نیسه لکه دایمي مرض دی چې یو سړی په دایمي مرض بیمار دی نو کو نیسي وي دا بیماري سیوا کېږي یاره غورځېږم نو زه خیر دی نو فدیه ورکړه بیا مه نیسه نو دایمي مرض یا شیخ فانی وغیره باره کې دا پاتې دی عبدالله ابن عباس مثال دغه ذکر کو چې دا رخصت صرف د کبیر د پاره دی الذي لا یطیق الصیام یا هغه بیمار چې هغه جوړی کنه موجم کبیر وغیره کې دغه سره نقل کړی دی نو بنا په دې بیا معنا به منسوخ نه ښه دا مفسرینو د دین علاوه نور تعویلات هم کړي خو دا شاول الله ډېره اسانه معنا کړې ده اوله معنا خو دغه ده خو د هغې نه بعد خبره مې ته مخکې ذکر کړله نو د هغې نه بعد شاول الله داسې معنا کوي وعلى الذين يطيقونه په هغې کسانو باندې چې طاقت لري د فدیې ورکولو فدیه طعام مسکین فدیه ورکول دي د طعام د مسکین دا به ځان مستقل حکم شي هغه من فطر صائما هغه حدیث ولا معنا کې راولي چې د چا طاقت وي کنه نو ځان سره دې یو روجدار بوځي چې هلکه راځه نن روژه ما سره ماته کړه هغه وایي دا معنا یې ده څه بعد په کې نشته دی خو حقیقت حال به ګورې دغه یې ښه بیا هغه زړه مسله راوړله هلته هم ذکر کړه دلته هم وایي چې عبادت کوي کنه د زړه د اخلاصه به کوي په خوشحالۍ به کوي اکثر روژې ته د سړي تندې درې وي کنه وایي نه دا کار مه کوه هسې ځان ستړی کوي بیا خو الله نه قبلوي فمن تطوع خيرا فهو خير الله پس چا چې د نیکه کار کوو په خوشحاله تطوع کې معنا د خوشحاله وي پس دا غوره دی در لپاره بیا وی وان تصومو خیر لکم دا دغه فرق چې ما ته ذکر کو چې یو رخصت ته بل عزیمت ته نو رخصت باندې چې عملو کې وکړه ګناګار نه خو کو په عزیمت ته عملو کو نه الله وی دا دل ډیر غوړه دي دا ډیر بهتر شی دی عزیمت باندې عمل کوه په دې کې ډیر لوی خیر دی نو چې روجی نیسه تاسو نو دا خدای ستاسو د پاره ان کنتم تعلمون کو چرته علم لري نو بعضی رخصو په ځی او الله وی تاسو علم نشته نو ځکه رخصتونه په ځی روانه